د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دن سلام د نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست. نن یک شنبه د 1402 کال د سلواغي 15مه چې 2023 کال د فبروري له څلورمې سره برابر ده. په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره ټکی د اسلامي امارت له لوري د دوهې د راتلونکې غونډې په تړاو د وضاحت غوښتنه د دوه راتلونکې غونډې د اجنډا او ترکیب په اړه لویلما څخه د زیاتو وضاحتونو غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې د وضاحتونو په رڼا کې به د عمارت پلاوي د ګډون په اړه پرېکړه وکړي. اسلامي امارت به مستقیما غوښتنې کوي چې تر څو یو څه له لاسه ورکړي، یو څه لاسته راوړي. په افغانستان کې ټولګډونې حکومت پر جوړېدو د ایران ټینګار منظورم از همه شمول بودنی هست که همه اقوام افغانستان در واقع در ساختار سیاسی افغانستان شریک باشند. کورونی موضوعات در بانه هم تطریق بود درسی نور روادون هم کتن هست مقدمی و روادون هم پچار رو که مداخله نلن. در روان زیگیز کال تر مارچ میاشی پا پاکستان که در افغان کاردوالو در حضور در موده غزیدل افغان های غیر قانونی هنوز موجود است و برای اونا وقت دادن که تا د مالی وزارت لپاره د 1.5 میلیارد افغانۍ په ارزښت د پراختیایي بودجې منظورېدل او د یمن د حوثیانو پر شپږ دېرشو مورچو د امریکا او متحدینو بریدونه. له دې سربېره نور خبرونه هم سنو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په افغانستان کې د ملګرو ملتونو له ځانګړي استازي د دوهې د راتلونکې غونډې د اجنډا او ترکیب په تړاو د وضاحت غوښتنه کړې ده. د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرسیال وایي امیر خان متقی د یونما له مشرې سره د وروستیو ډیپلوماتیکو پرمختګونو او همداراز د دوهې راتلونکې غونډې په تړاو خبرې کړي دي. نوموړی زیاتوي په دې کتنه کې د یونما مشرې د دوهې په راتلونکې غونډه کې د اسلامي امارت پلاوي ته هم د ګډون بلنه ورکړې ده. د بهرنی چارو وزارت سرپرست د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړې استازی او د یونما مشرې روزاوتون بایوا سره په لیدنه کې د دوهې ناستې د اجنډا او ترتیب په اړه د وضاحت غوښتنه کړې. د بهرنی چارو وزارت د ویان مرستیال وایي په دغه لیدنه کې دواړو لورو د وروستیو ډیپلوماتیکو پرمختګونو او د دوهې د راتلونکې ناستې په اړه خبرې کړې او امیر خان متقی د امنیت شورا د 2021 پریکړې په اړه د اسلامي امارت دریځ یو ځل بیا په ډاګه کړی او د اسلامي امارت او ملګرو ملتونو سازمان ترمنځ یې پر رغنده تعامل ټینګار کړی دی. متقی صاحب د دوهې د راتلونکې غونډې د اجنډا او ترکیب په اړه لویلما څخه د زیاتو وضاحتونو غوښتنه وکړه او زیاته یې کړه چې د وضاحتونو په رڼا کې به د عمارت پلاوي د ګډون په اړه پریکړه وکړي. ښاغلی تکل زیاتوي چې روزاوتون بایوا په لیدنه کې د دوهې ناسته کې د اسلامي امارت د پلاوي د ګډون غوښتنه کړې ده. د سیاسي چارو ځینې شنونکي بیا د دوهې ناستې جوړېدل د افغانستان د ستونزو حل لپاره ګټوره بولي. مشترکاً یو داسې تصمیم ونیسي چې د افغانستان د خلکو د هوساینه دپاره وي او هم د نړیوالو دپاره په ګټه تمام شي تر څو افغانستان په رسمیت وپېژني او دغه شته مشکلات چې دي دا حل شي. د اسلامي امارت ته به هم دغه غونډه د اهمیت وړ ځکه وي دوی نه به غوښتنې مستقیما کېږي او اما اسلامي امارت به مستقیما غوښتنې کوي چې تر څو یو څه له لاسه ورکړي، یو څه لاسته راوړي. بلخوا ارګ په یوې خبر پاڼه کې ویلي د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په مشرۍ د اسلامي امارت سیاسي کمیسیون په جوړه شوې غونډه کې ګډونوالو د دوهې ناستې په اړه خبرې کړې. دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې د رواني زیږدیزې میاشتې په 13مه او 19مه نیټه د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د سرمنشي په کوربتوب دوحه کې د هیوادونو د ځانګړو استازو او د اسلامي امارت پلاوي په حضور کې غونډه جوړه شي. په کابل کې د ایران سفارت مرستیال وایي تهران له کابل سره په ټولو برخو کې ښې اړیکې لري او په وینا یې دغه اړیکې د هرې ورځې په تیریدو سره ښې کیږي. نوموړي همداراز د افغانستان د ټولو پرګنو په ګډون د یوه ټولګډوني حکومت د جوړېدو غوښتنه کړې ده. خو د اسلامي امارت ویان بیا په افغانستان کې د حکومت د جوړښت څرنګوالی د هیواد کورنۍ چاره ګڼي.
په کابل کې د ایران سفارت مرستیال تلونیوس ته وایي که څه هم ایران د افغانستان سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو تهران او کابل د همګړۍ ښې اړیکې لري. غلام رضا نجاري زیاتوي هیله مند دی چې د اسلامي مرد چارواکي د نړیوالې ټولنې له لوري د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره اساسي ګامونه پورته کړي. هرچند حکومت سرپرست رو هنوز در واقع به رسمیت نشناختیم، اما هیچ گونه در محدودیتی در واقع در تعاملاتمون با افغانستان نداریم و در روابط در تمامی سطوح در واقع به عنوان دو کشور همسایه در ارتباط در جریان هست. ښاغلی نجاري په افغانستان کې د ټولګډون حکومت پر جوړېدو ټینګار کوي او وایي د دوی دا غوښتنه د افغانستان په کورنیو چارو کې د لاسوهنې په معنا نه ده. یکی از درخواستای همیشگی ما این هست که در واقع حکومت در افغانستان همه شمول باشه. وقتی صحبت میکنیم منظورم از همه شمول بودن این هست که همه اقوام افغانستان در واقع در ساختار سیاسی افغانستان شریک باشند. خود اسلامی امارات بیان بیا زیاتوی د ټولګډون حکومت جوړېدل د هیواد کورنۍ موضوع ده او له هیوادونو غواړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې له لاسوهنې ټډه وکړي. کورنۍ موضوعات باید افغانانو ته پرېښودل سي. نور هیوادونه لکه څنګه چې موږ د نورو هیوادونو په چارو کې مداخله نه لرو، له دوی نه مې هیله دا ده چې د افغانستان کورنۍ افغانانو ته پرېږدي، په دې موجود باندې نیوکې ونه لري. یو د بل سره ښې اړیکې غواړو، ځکه موږ ګاونډي هیوادونه یو بل ته په درخو. نو په همدې خاطر اسلامي امارت چې همیشه کوشش کړی چې د ایران سره وي که د پاکستان سره، که له نورو ګاونډیو سره خپلې اړیکې ښې کړي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د اسلامي امارت له بیا ځلې واکمنېدو څه باندې دوه نیم کاله تېرېږي، خو د اسلامي هیوادونو په ګډون تر اوسه هیڅ هیواد سرپرست حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. یوې معتبرې سرچینې تلونیوسه ویلي چې مغفور الله شهاب په ازبکستان کې د افغانستان د سفارت سرپرستی پر غاړه اخیستې ده. د سرچینې په وینا مغفور الله شهاب تر دې مخکې په تاشکند کې د افغانستان سفارت ته د ډیپلومات په توګه استول شوی و او د احمد خالد علمي د سفارت د مودې په پای ته رسېدو سره په دغه هیواد کې د افغانستان د سفارت سرپرستی پر غاړه اخیستې ده. د اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت لا تر اوسه د دغې مسئلې په تړاو په رسمي توګه څه نه دي ویلي. اسلامي امارت د پاکستان د لنډمهالې حکومت د لومړي وزیر د وروستیو څرګندونو په تړاو وایي دمګړۍ په ټول افغانستان کې اسلامي امارت بشپړ حاکمیت لري او په وینا په هیواد کې مرکزي حکومت هم رامنځته شوی دی. د اسلامي امارت ویان زیاتوي افغانستان له پاکستان سره د ښو اړیکو غوښتونکی دی او په وینا یې هیڅ چا ته د دې اجازه نه ورکوي چې د ګاونډیو او د سیمې هیوادونو امنیت ګډوډ کړي. د پاکستان د لنډمهالې حکومت لومړي وزیر په دې وروستیو کې ادعا کړې چې اسلامي امارت لا تر اوسه یو مرکزي حکومت نه دی جوړ کړی. د پاکستان د لنډمهالې حکومت لومړي وزیر له یوې پاکستانۍ رسنۍ سره په مرکه کې ادعا کړې چې اسلامي امارت پر افغانستان واکمن شوی خو تر اوسه مرکزي حکومت نه دی جوړ کړی. انورالحق کاکړ ویلي چې د مرکزي حکومت جوړول ډیر وخت ته اړتیا لري. دوه ټریلیون ډالر خرڅ شو، د اشرف غنی حکومت هغه مرکزي اختیار د ځان سره په سلاو عرباو امریکي ډالر خرڅ شوی او بیا هم ترلاسه نه کړو. نو دغه تمه د طالب نه دا ساتل چې دی په اته میاشتو کې وکړي یا په اووه میاشتو کې وکړي دا به هم سلم. خو د پاکستان لومړي وزیر د افغانستان له خاورې د ترهګریزو ګواښونو په اړه د تیرو ادعاو برعکس ویلي چې له افغانستان پاکستان ته هیڅ ګواښ متوجه نه دی او افغانانو هیڅکله پاکستان ته خطر نه دی پیښ کړی. نوموړي ټینګار کړی په دې اړه ډاډ چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو هیوادونو پر وړاندې نه کارول کیږي له نړیوالې ټولنې سره د افغانستان د اړیکو لپاره ډیر مهم دی. ستونزه دا ده چې پاکستان او پاکستان ته ورته هیوادونه لا تر اوسه په دې نظر نه دي رسېدلي چې د سیمې په ثبات کې خپلې ګټې ولټوي او د سیمې ثبات د خپلو ګټو امنیت او راپورته کېدو دریځ وبولي. اینا درک درست از وضعیت منطقه ندارن و فقط به خاطر مخشوش ساختن اذهان عامه این رقم اظهارات میکنن. خود اسلامي امارت ویان د پاکستان د لنډمهالې حکومت د لومړي وزیر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې وایي دمګړۍ سرپرست حکومت د افغانستان په ټوله جغرافیه واکمن دی. ذبیح الله مجاهد وایي مرکزي حکومت شته او ټوله رهبري له همدې لارې کیږي.
حکومت مرکزی هست و انشاءالله هیچ مشکلی را ما نداریم در این مورد، کسی تشویشی نداشته باشه. در عموم تفاوت زیاد داره امارات اسلامی با رژیمی که قبلا گذاشته بود. د پاکستان د لنډمهالي حکومت لومړي وزیر د خپلو څرګندونو په یوه برخه کې ویلي چې د دوی له خوا د اسلامي امارت په رسمیت پیژندل د نړیوالې ټولنې پریکړې پورې تړاو لري. د بل لوري د پاکستان رسنیو راپور ورکړی چې د دغه هیواد لنډمهالي کابینې په دغه هیواد کې د 1.4 میلیونه ثبت شویو افغان کډوالو د حضور موده د 2023 کال تر مارچ میاشتې غځولې ده. د دغه راپور له مخې دغه پریکړه د پاکستان د لنډمهالي کابینې په وروستۍ غونډه کې د ځینو چارواکو له مخالفت سره سره منظور شوې ده. له دې سره سم د پاکستان په کراچۍ ښار کې د اسلامي امارت کونسل وایي د پاکستان لنډمهالي حکومت په دغه هیواد کې نږدې 1.4 میلیونه ناقانون افغان کډوالو ته 2 میاشتې نور وخت ورکړی چې بیرته خپل هیواد ته ستانه شي. پر کډوالو د فشارونو او له پاکستاني د ایستلو په دوام دامګړۍ د دغه هیواد لنډمهالي حکومت پریکړه کړې چې د سند نه لرونکو افغان کډوالو د اوسېدو موده د روان زیږدیز کال د مارچ تر وروستیو پورې وغځوي. د پاکستان د رسنیو د رپورټونو له مخې د کابینې په وروستۍ ناسته کې دغه پریکړه د یو شمېر پاکستاني چارواکو له مخالفت سره مخ شوې ده. قرار گفته حکومت پاکستان 1.4 میلیون افغانهای غیرقانونی هنوز موجود است، برای اونا وقت دادن که تا آخر مای مارچ اینها می توانه که در پاکستان زندگی بکنه و بعد از او ترک پاکستان را بکنه. په ورته مهال پاکستان کې د افغان کډوالو د حقونو یو شمېر مدافعین له سرپرست حکومت غواړي څو پاکستان کې د افغان کډوالو ستونزو ته په جدي ډول رسیدنه وکړي. د مجیجوی سازمان ملل متحد در پاکستان شیش بکنه واکنشی دلی قسمتشان نفتن و هیچ تجویزی تا هنوز بر رفع مشکل همچنان نداشتن. از این ناحیه مهاجرین و پناهجویان سخت نگرانند که فردا یا 25 روز بعد چی برایشان خواهند آمد. تمدید اقامت مهاجرین افغان در کشور پاکستان گامی نیکی است، اما باید برنامه مشخصی برای حضور مهاجرین و ساماندهی آنها وجود داشته باشد. د پاکستانی رسنیو د رپورټ له مخې یوازې په تیره یوه ورځ کې له پاکستانه نږدې 3000 افغان کډوال راایستل شوي دي. دیپورت نکنه ویزې خود تمدید میکنیم، همینجا می باشیم دیگه، توکل مو به خدا دیگه، امکارای مو پیش بره. افغان مهاجرین دلته په پاکستان کې د مختلفو ستونزو سره مخ دي، مقصد د پولیسو ځورونی یو لړ اقتصادي مشکلات سره هم مخ دي، ځکه هلته ژوند چې دی په خطر کې دی او دلته د ویزې نشتون له کبله. د پاکستان په کراچۍ ښار کې د اسلامي امارت د کنسولګرۍ د شمیرو له مخې په وروستیو 3 میاشتو کې نږدې 600 زره کډوال په زور او خپله خوښه له پاکستانه راوتلي دي. د فبروري 4مه د سرطاني ناروغۍ پر وړاندې د مبارزې له نړیوالې ورځې سره برابره ده. د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي په هیواد کې پر سرطاني ناروغیو اخته کسان د شعاع د درملنې په ګډون د نور امکاناتو له کمښت سره مخ دي. له دې سره سم د عامې روغتیا وزارت د سرطاني ناروغۍ د کنټرول د ملي پروګرام امر وایي له 2 کلونو راهیسې څه باندې 100 زره کسان د سرطاني ناروغیو د تشخیص او درملنې لپاره د هیواد د سرطاني ناروغیو ځانګړو مرکزونو ته مراجعه کړې ده. له بل لوري په افغانستان کې د روغتیا د نړیوال سازمان استازی وایي په 2022 کال کې د افغانستان په ګډون د مدیترانې په شمال زون کې څه باندې 1.8 میلیونه کسان پر سرطاني ناروغیو اخته شوي دي. له سرطاني ناروغیو سره د مبارزې له نړیوالې ورځې سره هم مهاله د عامې روغتیا وزارت د سرطان د کنټرول د ملي پروګرام آمر وایي چې په هیواد کې په سرطان اخته ناروغانو کره شمېر د لاسرسي له امله تازه او کره سروې نه ده ترلاسه شوې، خو نوموړی وایي چې په وروستیو 2 کلونو کې په ټول هیواد کې د سرطاني ناروغیو د درملنې لپاره څه باندې 100 زره کسانو د درملنې مرکزونو ته مراجعه کړې ده. له ابتدا څخه تر اوسه نوموړې پروژې ته د 1.4 لک ناروغانو مراجعه کړې ده او هغوی ته په ښه ډول خدمات وړاندې شوي دي. نوموړې پروګرام ته روزانه تقریبا د 1.5 لک شاوخوا کې ناروغان مراجعه کوي او هغوی ته خدمات وړاندې کیږي.
په ورته مهال د عامې روغتیا وزارت د معالجوي طب رئیس وایي چې په هیواد کې د دغې ناروغۍ د درملنې څلور مرکزونه شته، خو له دې سره سره هم د سرطاني ناروغانو لپاره د درملنې وړاندې د خدماتو د کمښت یادونه کوي. یوازنۍ ستونزه چې ده د شایي یا رادیوتراپۍ ده چې هغه موږ په هیواد کې نه لرو، خو انشاءالله دې لپاره د امارات د رهبرۍ په سطحه کوښښونه روان دي چې دا به هم فعاله کیږي. له دې سره هم مهال د عامې روغتیا وزارت مرستیال په هیواد کې د روغتیا په برخه کې له ټولو همکارو بنسټونو او سوداګرو غواړي چې د سرطاني ناروغیو د درملنې لپاره د روغتیایي مرکزونو د جوړولو په برخه کې همکاري ورسره وکړي. نړیوالو روغتیایي همکارانو او سیمه ییزو هیوادونو د روغتیایي مسؤلینو سره په هر ناسته کې غږ پورته کړي تر څو خپل وګړي د نوموړي غمیز څخه وژغوري. بلورته په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان استازي په ټول نړۍ کې تر 2050 زیګدیز کال پورې د دغه ناروغۍ د واویا سلنه زیاتوالی یادونه کوي. The cancer burden will increase. د سرطان کچه په 2050 کال کې واویا سلنه زیاته شي چې دا به د نړۍ د روغتیایي سیستم او د ټولنې د وګړو د لمنځتلو لامل شي. د افغانستان په ګډون د مدیترانی په شمال زون کې په 2023 زیګدیز کال کې د سرطان ناروغۍ څه باندې 1,800 شوي دي. دا شمیر به په 2024 زیږدیز کال کې 1,250 ته ورسیږي. د روغتیا نړیوال سازمان د شمیرو له مخې په 2023 زیږدیز کال کې په ټوله نړۍ کې د سرطان 40 میلیونه پیښې ثبت شوي چې له دې ډلې 9.1 میلیونه کسان د یادو ناروغۍ له امله مړه شوي دي. اسلامی امارات په روان مریض کال کې د یو شمیر پروژو له عملي کېدو خبر ورکوي. د اسلامی امارات ویاند وایي په 1402 لمریز کال کې مالی وزارت ته د څه باندې 1.5 میلیارد افغانیو په ارزښت پراختیایي بودیجه منظور شوې ده. ذبیح الله مجاهد زیاتوي په تیرې ادارې د خلکو د پورونو تأمیناتو او ضمانتونو 1.3 میلیارد پاتې افغانۍ د اسلامی امارات د مالی وزارت له خوا ورکول کیږي. اسلامی امارات وایي چې په 1402 لمریز کال کې د څه باندې 1.5 میلیارد افغانیو په ارزښت پراختیایي بودیجه مالی وزارت ته منظوره شوې ده. د اسلامی امارات ویاند وایي د دغه وزارت په تر ټولو مهمو پروژو کې د ګمرکونو د عصري کولو پروژه، د ولایتونو د مصوفیتونو لپاره د لمریزې برېښنا د برابرولو پروژه او یو شمیر نورې پروژې شاملې دي. افغانستان کې بودیجه رازی ناحیه آنها تکمیل کنن، قسمی که دو سال است امارات اسلامی افغانستان بودیجه را از منابع خود تمیل میکنه، از این به بعد انشاءالله به گونه بهتر خواهد تانستن اقدامات بکنن. د اسلامی امارات ویان دغه را زیاتوي چې پر تیر ادارې د خلکو د پورونو تامیناتو او ضمانتونو شاوخوا 1.3 میلیارد افغانۍ پاتې دي چې د مالی وزارت په راتلونکي مالي کال کې د هغو ادارو چې پورونه یې تثبیت شوي دي 10 سلنه پور ورکړي. ذبیح الله مجاهد پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې د مالی وزارت په میاشت کې شاوخوا 1 میلیون دولتي کارکوونکو ته معاش ورکوي چې شاوخوا 8000 ښځې دي. هغو پروژو ته مخه کې یا هغه پروژو په پروژو ته اولویت ورکړي چې ډېرو افرادو اشخاصو ته زمینه د کار کې برابرېږي. اوس موږ تاسې زراعت کې ډېرو افرادو اشخاصو ته ضرورت ده، ځکه ډېرې بډایه مځکې لرو او ډېرې اوبه لرو. د اقتصادي چارو یو شمېر شتونکي پر دې باور دي چې د پراختیایي پروژو د کار ډېرېدل د هېواد د اقتصادي ودې او هېوادوالو ته د کار د زمینې د برابرېدو لپاره ګټور دي. سکتور خصوصی از استقبال میکنه و سرمایه گذاری بیشتر میشه، سرمایه گذار به دلگرمی بیشتر سرمایه گذاری میکنه و فعالیت ها در کشور زیادتر میشه. وقتی که پول بلاک یا منجمد میشه، میزان سرمایه گذاری پایان به پایان میه و در صورتی که تادیه شوه و دوباره میتوانه سرمایه گذاری شوه. د پلاس حال کې د چې اقتصاد وزارت ویلي چې په 2023 کال کې د څه باندې 8 میلیارد افغانیو په ارزښت 1.9 پروژې له کورنیو عوایدو بشپړې شوې دي. د افغانستان بانک به سبا 1.5 میلیونه ډالر د لیلام په توګه پر افغانۍ بدلې کړي. د افغانستان بانک له ټولو خصوصي بانکونو او پر شرایطو د صرافیو له برابرو شرکتونو غوښتي چې په دې داوطلبۍ کې ګډون وکړي. د کابل د شهزاده سرای د صرافانو ټولنه د افغانستان بانک له لوري د ډالر لیلامول د افغانۍ د ارزښت ساتنې لپاره ګټور ګڼي.
په لمر ټلویزیون کې خبرونه هم دومره خو تر لږ ځنډ وروسته په ترونیوز کې دوام لري.